سلامونه دوستانو. نن موږ تاسې د شمالي کوریا په هکله او هغه هیواد کې د یو شمېر سختو قوانینو او تګلارو څخه خبرو چې ښایي پخوا به مو نه وي اورېدلي. شمالي کوریا کې خلک حق نه لري خپل ویښتان په خپله خوښه او طبع جوړ کړي. دې هیواد کې دودیزه یا مروجه نیټه، تاریخ او جنتري د ټولې نورې نړۍ سره توپیر لري او اوس هلته 110 زیږدیز کال دی. د شمالي کوریا ولسمشر اوس هم کیم ایر سین ګڼل کیږي، څوک چې لا ډیر کلونه وړاندې مړ شوی دی. او بله دا چې که چیرته کوم څوک په دغه هیواد کې سیاسي مجرم وګڼل شي، نو نه یوازې هغه په خپله بلکې د هغه زامن او لمسي به هم د ژوند شپې ورځې په زندان کې تیروي. تاسې به په دې ویډیو کې د دې په زړه پورې خبرو د سپیناوي ترڅنګ د نورو جالبو نادودو څخه هم خبر شئ. خو راځئ چې لومړی په خپله د کوریا هیواد په باب لنډ معلومات ترلاسه کړو. کوریا تر دوهمې نړیوالې جګړې پورې یو واحد هیواد و، خو خپلواکي یې نه درلوده بلکې د جاپان مستعمره و. دوهمې نړیوالې جګړې که ټولې نورې نړۍ ته زیان ورساوه، خو کوریا ته یې ګټه وکړه او د جاپان څخه یې ازادي په برخه شوه. په دوهمې نړیوالې جګړې کې جاپان د جرمني په ملاتړ نړیوال جنگ ته داخل شو او په پایل کې امریکا او پخواني شوروي اتحاد ته غټ زیانونه واړول. خو په پای کې او په ځانګړي ډول په دغه هیواد باندې د امریکا له لوري د 2 اټومي بمونو اچولو وروسته هغه سخت وځپل شو او بالاخره یې خپله ماتې ومنله. د همدې جګړې تر پای یو څه موده مخکې کله چې د امریکا ځواکونه د جنوب لخوا او د شوروي پوځونه د شمال لخوا د هغه وخت د جاپان تر واک لاندې کوریا ته ننوتل، نو کوریا په 2 برخو شمالي او جنوبي وویشل شوه. جنوبي کوریا کې امریکا پلوی او شمالي کوریا کې شوروي پلوي حکومتونه جوړ شول. بیا یو وخت امریکا او شوروي دواړو له کوریاګانو پښې سپکې کړې، خو په نظامي ډول د هغوی ملاتړ ته دوام ورکړ. څو کاله وروسته شمالي کوریا پر جنوبي هغې حمله وکړه او د پایتخت سیول په ګډون یې غټه برخه ورڅخه ونیوله. خو د جنوبي کوریا پوځ وروسته مقاومت شروع کړ، ځانونه یې بیرته منظم کړل او پر حریفانو یې سختې حملې پیل کړې. نتیجه کې هغوی نه یوازې دا چې د شمالي کوریا پوځونه له خپلې خاورې وویستل، بلکې د پیونګیانګ په ګډون د شمالي کوریا غټه برخه هم ونیوله. خو بالاخره چین په دغې جګړې کې منځګړیتوب وکړ او نتیجه کې دواړو کوریاو متارکه یې وربند وکړ او ځواکونه یې بیرته خپلو مخکینیو سرحدونو ته په شا شول. تر هغې وروسته که څه هم چې د هغوی ترمنځ غټه جګړه نه ده پیښه شوې، خو هره شیبه یو بل ته لاس په ماشه ولاړ دي. ویل کیږي چې د کوریاګانو په سرحدونو کې د دواړو خواو څخه شاوخوا 2 میلیونه پر ډول ډول وسلو سمبال پوځي ځواکونه د یو بل مقابلې ته تیار سوي ولاړ دي. جنوبي کوریا کې جمهوري نظام جوړ او ورو ورو د یو بېوزلي او جګړه ځپلي ولس څخه د نړۍ پر یو بډایه او پرمختللي هیواد بدل شو. خو د شمالي کوریا خلکو قسمت خراب و. د یو دیکتاتور مشر او ګوند په لومه کې ګیر او د ژوند له ټولو اساسي حقوقو څخه بې برخې شول. هلته لومړی کیم ایر سین د دولت مشر شو چې تر مرګه یې حکومت وکړ. وروسته یې زوی کیم چن ایر هم ټول عمر د کوریا مشر پاتې شو او د هغه تر مرګ وروسته اوس د هغه زوی کیم چن ین د واک پر ګدۍ ناست دي. دغو نیکه زوی او لمسي په هیواد کې داسې دیکتاتوري سیستم جوړ کړی چې په نړۍ کې مثال نه لري. نړۍ سره یې د کوریا ټولې اړیکې شلولي او دې هیواد څخه یو غټ زندان جوړ کړی دی. او اوس هم راځئ چې دغه هیواد کې د دیکتاتورۍ اړوند یو شمېر په زړه پورې او غیر عادي روانو چارو او ظالمانه فرمانونو څخه ځان خبر کړو. ویښته زما واک د بل چا. د شمالي کوریا وګړي حق نه لري د خپل سر ویښته هغسې جوړ کړي څنګه چې خپله خوښوي. د ویښتانو د شکل او اندازې څرنګوالی د حکومت لخوا ټاکل شوی او خلک مجبور دي خپل ویښته په همغه چوکاټ کې جوړ کړي.
د ښځو لپاره 18 او سړیو لپاره 10 ډوله د ویښتو سټایلونو اجازه ده. د مړوښو یا متأهلو ښځو ویښته باید لنډ او د پیغلو یو څه اوږده وي. د ځوانو هلکانو د ویښتو اوږدوالی باید تر 15 سانتي متره زیات نه وي او د پاخه عمر سړي کولی شي چې تر 1.5 سانتي مترو پورې ویښته ولري. خپله منحصر په فرده جنتري. شمالي کوریا خپله ځانګړې جنتري لري چې په هغې کې اوس 110 کال دی او دا تاریخ د دې جمهوریت د لومړي ولسمشر کیم ایل سن د زیږد نیټې 1912 کال څخه شروع شوی دی. همیشنی ولسمشر. صرف نظر له دې چې کیم ایل سن ډېر کلونه وړاندې مړ شوی خو هغه ته د خپل ګوند او دولت لخوا د همیشني ولسمشر مقام ورکړل شوی دی. تر هغه راوروسته یې زوی او اوس یې لمسی د واک پر ګدۍ ناست دي چې دوی د ګوند د مشرانو په نوم یادیږي. خو د ولسمشر مقام یوازې د مړ شوي کیم ایل سن لپاره کارول کیږي. 3 نسلونو ته جزا. که اکثریت نوره دنیا کې جرم یو فردي عمل دی او یوازې هغه کس ته جزا ورکول کیږي چې جرم یې کړی وي، خو شمالي کوریا کې خبره داسې نه ده. دې هیواد کې نه یوازې مجرم بلکې د هغه زامن او لمسي هم مجبور دي د خپل پلار او نیکه سره زندان ته لاړ شي. په ځانګړي ډول سیاسي جرم تر نورو زیات مهم ګڼل کیږي او ډیره سخته جزا لري. مثلا که څوک د کوریا حکومتي سیستم او یا هم ګوندي او دولتي مشرتابه ته په بې احترامۍ او نافرمانۍ ګرم وګڼل شي، نو نه یوازې په خپله دغه کس بلکې د هغه کورنۍ او حتی ملګري هم د تربیه کېدلو لپاره زندان ته اچول کیږي. که چیرته جرم جدي وي نو ټول پورته یاد شوي کسان په عمر قید محکومیږي او یوازې لمسیان حق لري چې له زندانه ووځي، خو په دې شرط چې قضایي کمیسیون تایید کړي چې د مجرم لمسي اوس ښه تربیه شوي او نظام ته په مطلق ډول وفادار دي. د جزا دغه طریقه چې 3 نسلونو ته د جزا په نوم یادیږي لا د کیم ایل سن واکمنۍ څخه 1948 کال کې پیل شوې او تر اوسه روانه ده. شمالي کوریا کې نړیوال انټرنیټ نشته. شمالي کوریا کې د انټرنیټ نړیوال جال نشته. هغه خوشبخته کسان چې کمپیوټر لري کولی شي یوازې د هغه سیستم څخه استفاده وکړي چې په خپله د کوریا دولت جوړ کړی دی او دا د یو شمیر کوریایي سایټونو مجموعه ده چې په هغو کې بیلابیل خو چاڼ شوي معلومات خپریږي. دغه انټرنیټ یوازې کوریا کې کار ورکوي او د سایټونو په متن کې یو اساسي شرط دا دی چې د کوریا د 3 مشرانو نومونه باید خامخا تر نورو کلماتو 0% غټ وي. کوریا کې د مور ورځ لمانځل منع دي. څو کاله مخکې د کوریا دولت لخوا د مور ورځ لمانځل منع کړل شول. خو پوهیږئ ولې؟ د کوریا حکومت وایي چې خپلې مور ته ډیره توجه او احترام ښایي د دې سبب شي چې د خلکو په زړونو کې د دوی د رهبر محبوبیت کم شي. نو له دې امله اوس د مور ورځ لمانځل کاملا بند دي. کوریایان باید د مړو شوو لیډرانو مجسمو ته هم درناوی وکړي. د کوریا خلک د خپل ژوندي مشر ترڅنګ باید خپلو مړو شوو رهبرانو ته هم ډیر زیات احترام وکړي. په پیونګیانګ ښار کې د 2 مړو شوو مشرانو مجسمې درول شوي چې خلک احترام او درناوي ته ورځي. د مشرانو د مجسمو سره نږدې څوک حق نه لري چې ژاولې وژوي، په لوړ آواز خبرې وکړي او یا وخاندي، ځکه چې دا رهبرانو ته سپکاوی ګڼل کیږي. د دغو بوتانو یا مجسمو ترڅنګ تیریدونکي موټر باید خپل سرعت کم او په هیڅ ډول هارن ونه کړي او حتی بایسکل چلوونکي باید د خپلو بایسکلونو څخه ښکته او د رهبرانو د مجسمو مخې ته پیاده او په ډیر ادب تیر شي. نه غرب منو، نه یې لباس او نه بل څه. شمالي کوریا کې یو خاص ډول د پولیسو ځواک شته چې هغوی ته د پردي کلتور ضد پولیس وایي. خبره داسې ده چې شمالي کوریا کې د لویدیځې نړۍ له هرې پدیدې څخه کرکه موجوده ده.
د یادو پولیسو وظیفه دا ده چې ټول هغه کسان ونیسي چې د لویدیځوالو پیښې کوي، د هغوی په څیر ویښتان پرېږدي، لباس اغوندي او یا هم داسې نور. حتی دا هم ویل کیږي چې کوریایان باید د نوي لباس اخیستلو کې د یادو پولیسو موافقه ترلاسه کړي. هغه 2 ورځې چې خلک حق نه لري خپلې کالیزې ولمانځي. په کوریا کې خلک حق لري چې خپلې کالیزې ولمانځي، خو پرته له 2 ورځو څخه. که چیرته کوم څوک تصادفاً د دسمبر په 18 او یا هم 8 د جولای پیدا شوي وي، نو حق نه لري په دغو 2 ورځو خپلې کالیزې ولمانځي، ځکه چې دا د 2 رهبرانو د مړینې د ورځو سره سمون خوري او ټول خلک مجبور دي چې په دغه ورځو کې ماتم ونیسي او وژاړي. په دغه ورځو کې د خوشحالۍ هیڅ جواز نشته. دا خو لا څه کوي چې که د رهبرانو د مړینې په ورځ څوک سم ونه ژاړي او ژړا مصنوي یا د دروغو ښکاره شي، نو ښایي زندان ته واچول شي او وکړول شي. کتابچه او قلم په لاس مسؤلین. کله چې ګوندي مشر د کومې ملکی یا نظامی ادارې کتنې ته ورځي، نو باید چې د شاوخوا مسؤلین ټول قلم او کتابچه په لاس تیار سوی ورته ولاړ وي او هر هغه څه چې مشر وایي کلمه په کلمه یاداشت کړي. په دې ډول هڅه کیږي خلکو ته وښودل شي چې د رهبر هره کلمه څومره قیمتي ده او څومره زیات ارزښت لري. انتخابات شته خو کاندیدان نشته. د شمالي کوریا مشر ټاکلو لپاره ټاکنې ډېرې جالبې دي. اصلا د ټاکنو یا انتخاباتو هدف دا وي چې څو کاندیدان خپل پروګرامونه او پلانونه د ولس سره شریک کړي او د ولس اعتماد ترلاسه کړي او نتیجه کې ولس هغه کاندید ته رایه ورکړي چې د دوی قناعت حاصل کړی دی. خو شمالي کوریا کې خبره داسې نه ده. هلته په هرو 5 کلونو کې یو ځل د ګوندي مشر د ټاکلو لپاره انتخابات کیږي. خو جالبیت یا په زړه پورې والی په دې کې دی چې په دې انتخاباتو کې یوازې یو کاندید وي. که څوک غواړي او که نه، خو رایه به هماغه ته ورکوي.